أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زو گل صاحب شاہ، تحصیل صدر عوامی نیشنل پارٹی، خپل طرف نا د خپل پارٹی ملګرو د طرف او د همګو د عوام الناس ټولو د طرف نن چې مفتی صاحب عبیدالله صاحب په مشروانی کې جمعیت علم اسلام کوم پر امن او کوم ښې طریقې سره خپل احتجاج ریکارډ کړلو، چې هغې کې د محرم قدر د محرم احترام هم وساتلو او خپل احتجاج ډېر پر امن طریقې سره او ډېر مختصر طریقې سره ریکارډ کړلو، او موږ د مفتی صاحب د دغه اقدام او د دغه احتجاج باندې خپل طرف نه او پارټي طرف نه مفتی عبیدالله صاحب او ورسره نور علما کرامو ته خراج تحسین پیش کوم، ځکه چې موږ بنیادي ناره بنیادي خبره چې موږ په خپلې خاورې باندې امن غواړو، نو هغې وجې نه موږ یو چې که څوک احتجاج ریکارډ کوي خو د خپلې خاورې قدر وکړي او حالاتو ته وګوري، هغه مطابقت سره د خپل احتجاج ریکارډ کړي. مفتی صاحب د کومې طریقې سره مو مذهبي مشرانو دا احتجاج ریکارډ کړلو، زه یې خپل طرف نه او خپل یې ملګرو د طرفه او که څوره صفت وکم کام ده او مفتی صاحب او د تاسو ملګري ټولو ته مو په دغه قدم باندې مبارکباد ورکوو، او انشاءالله مفتی صاحب روان ټیم کې څنګه چې مخکې موږ یو روحاني مشر و، نو روان سبا کې به انشاءالله دای موږ یو روحاني مشر وي، او د ده په نگرانی کې علما کرامو کوم اقدامات وي انشاءالله موږ هر قسم ته حمایت کوو. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. آمين. السلام عليكم.